اسلام علیکم ناظرین زیم ساس کوربه اسمت لاکر اور تاسو ګوري خپل چینل اے کے ٹوڈے ناظرین نن موږ د چمن په شار کې د چمن یو ممتاز قبایلی اور تاجر رهنما دا سره موږ د چمن په حواله موجوده صورتحال په حواله سره او چمن چې کوم دوی مظلوم لس کومه د دوی طریق دی دغه په حواله سره او بالخصوص پوره بلوچستان د ځوانانو سره دی په سوشل اکټیویټیانو کې هیلپ کوي نن به د ویژن په حواله سره موږ د اے کے ټوډے چینل باندې ستاسو سره یو څو خبرې شیرو. السلام علیکم ای صاحب. سلام ای صاحب. کوم چې دا کارونه تا شروع کړي دي دا مظلوم لس یا د ځوانانو سره ته هیلپ کوي دا څنګه دغه یې څنګه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو ډېر شکریا ادا کوم چې دغه ځای زموږ د غریبانو له چم دغه ځای ستیرا لس ستید چینل ستید ځوانانو زه شکریا ادا کوم. خبر دا دی د ځوانانو په حواله یا د ما د مظلوم ملچي تاریخ په حواله بس دا ما ته د راپورته کړی یم د ځوانانو یم ما د ځوانانو سره په خپله ډېره مینه ده. ما د ځوانانو په هر صورت چې زما په وس کې یو شی جوړ شوی دی ما د خپل وس مطابق د دوی سره بس خپل وس دا مطلب ډیر خلک دا ستار دا راغلی دي خدای یاد یا دنګو یا دا خبري دا ما په خپل نه خوشي دي او نه مي زمير مني زه په خپل د مارشلیت په کم موجوده حالات چې زوم چې هر سړي د الله ته یو دنیا او هر سړي ته قدرت ورکي چې د وطن یو د ځوانانو خدمت وکړي. ای صاحب یو بل خبره ده په دا ځوانانو کې مایوسیر د دا ټیم بیروزګاری حد څخه زیاته ده ځوانان مایوس دي تا ته بم ډیر راځي په کوټه کې د لی په چمن کې دا څه وجه ده دا روزګار ولې دومره شارټ سو؟ دا اصل کې دا روزګار مژ کم د بارډرو سره مسئله دي دا کته ته هم ک د ټوټل بلوچستان د پښتنو بیټ سره واخه بیا در ورسره د بلوچي بیټ پرې د دې ټوټل تعلق شدی دا د بارډرانو سره دی بلې خو مش الکوان چې کم تعلیم وکي ښه تعلیم کا غزان جمع کړي نو چې یو سړی ول دون کې قران قسم یو خوړی چې ما سره نو د پټ سټیټ پی سي ما سره ختم دی. نو مات کړی دی شپاله چې مات سبق مو ویل دی شپاله چې مات چې یو سړی وای او هغه دون نو نو مندي نو د دې ګناز مرد خپل مشرانو ته مرد خپل یا دا مشرانو کمزوري ده چې په دوی روزګار دوی ته نه دی ورکړي نور ځوانانو ته دنیا کې اجساب نن سبا سکلز کم دی اونر اونر مخته دی ولې جاپان ته مشتي وینم جاپان هر شی مشتي په کورو کې دی الان جاپان خلک دومره تعلیم ته توجه نه ورکی نه د چاینا خلک الا ته اونر ته خلک توجه ورکی هغه معاشري هغه ملکونه په دغه وجه پر مختلې نو دا زموږ د بلوچستان ځوانانو ته ستاسو پیغام دی چې دوی تعلیم سره سره اونر مونږ د اونر خبر زموږ د وداغو خدای پرخ کړی دی زمر ما په خپل زما زمير خداوي چې زما د مر ځوانان د یو ځوان چې یو ځوان خدای جوړ کړي د یو ځوان سسل جوړیش نو دا زما دا امید او ال د خدای ته خواستي چې مر ځوانان ته دا شي روزګار دا نر مطلب دا چې یو مسله ده چې هغه د یو کور مسله ده کم چې د یو الک پر یو شت سیټ باندې دا غد د عوام د مطلب د بسته پښتانه مسله ده نو په دې باندې زما زینداری چې مطلب زما رائے دا ده چې د دې بجای چې د یو سیټ باندې ولګیږي تر هغه دا ما خوښ یعنی ستا مطلب دی حساب سے تعلیم عام سے ځوانانو د پاره او نور مثال ګورنمنت دوی سپورټ کی سی کم سکل پڑھا لکھا ویل کوالیفاید ځوانان دی هغه ته نوکریانی ورکی ستا مقصد دان دا ما ته پرون نن یو دویش په مخ کې وزیر داخله ماته ویل مړ بتی ته شپږ زره نوکری درکو یا به وزره نوکری در د دې شپږ زره نوکری یا د دې وو زره نوکری ما ورته ویل بجای چې ته ورکې په دا شپږ زره نوکری دا دونی د موږ په شت د پښینه سره وا خرازه کلی عبدالله پرې د کلی عبدالله مطلب د جلې پرې ما لا دا د یو کور یو شل زره یا پنځه وی زره د مش پښتانه په هر کور کې د یو درشل کاسه خدا ستا کم ستنه په دا شل زره چې یو څوک ځان ساتي دا ډیر په یو په ډیر مشکل سره ساتي نو د ماته دا خبرې مطلب ما ډیر سختي خبرې مده ته وکه نور خلک هم ډیر ناس مورتول بچته د مش سره بچ تی یو
کم از کم د زمو پښتنو ته یو 10 پیکیج یو 10 یو لار ورکی چې تین مر سب تجارت پر مر دروي او روزګار پر مر دروي اخر به د خلک به داسې وتی ویني لکه د اسرایل چې دی لکه یو بل ملک یعنی بغاوت خواته یم نن سبا حساب غلاوی مزیت سی د چمن په سیمه کې په د کلاب لا ډیسټریک کې د ځوانان راوځي غلاوی کې دا سوجه د دام دغه بارډر د وجه دا سره سر د دا به زه په ایمان درته وایم چې یو وخت زه پر ما باندې زه په جیل کې وم زما د وجې څه کم از کم په لاور له چې هر څه پښتانه تللی وه واپس راغله نو دا څه شي دا یو دا رقم زندګي چې اوس د یو څوک بې روزګار وي هغه به هم غلا کوي هغه به هم چرس کوي هغه به منشات کوي هغه به هم هر کار به هغه کوي خو دا زموږ د مشرانو څه د امین ناامیندي ته په کار نه ده چې موږ د مشران راپورته شي او داسې کردار وکړي چې هغه د ګرد ولس په پیدا ور یو بل خبر ماج صاحب پرون د وزیر داخله دا خبره کول چې موږ پښین چمن کم دی هغه ډیسټریکټ جوړو ضلع جوړو ضلع سره سره بدلتا هسپتالونه کالجان یونیورسيټیان دا شان به زیات سی او روزګار بم د ځوانانو غزیات د اقدام ته تا صاحب څنګه ګوري دا خو حقیقت د موږ سره دا پښتو وکړ د موږ سره دا زبان کړی دی په جېشي د خو کړی دی نو بیا دوباره خلکو یو شان کې په دې باندې ز خپل گواهیم پر کوم چې مطلب دا شهید د موږ ته په خپل پښتو باندې د 50 کسانو په مخ کې د دې پښتو موږ سره کړی دی الله دې وکړي چې دا کار د پر مخ موږ به ټوټل چې څه پښتانه موږ بیا ودته په د فخر کوو ودته به موږ سلام کوو ودته شکرې به موږ ادا کوو چې یو بلوچ موږ سره دوني غټ یو انسان وکي دا هم د لپاره د ډېر د فخر خبرې ډیر مننه صاحب یو بل خبرم د بلوچستان سیټان زیات سو د صوبای اسمبلی غه تقریبا تر اتیا ورسیدل د نوې ځوانان د پاره چې کما غوي موږ الیکشن کنټیسټ کو ویلډاو کو او ویګټو اسمبلی ته لاړ سو د علاقې خدماتو کو د دې د پاره دا خبر صاحب څنګه سمره مفید ثابت کړي دا دی دا خو دا کم سره په وښ کې پرای چوی کی د وطن خدمت وکي د وطن د خپل قوم خدمت وکي دا چې د هر سړي په وښ کې پرې دا خو ډیر ښه خبره ده دا خو یو سړی دا سوچ نه کوي چې زه خان یم یا زه ملک یم یا خانی ملکی پر خپل ځای کم چاچ درلود دا ما چې کم څنګ ته چې مدا ناشتی دا موږ د ګرد قوم مشرم دا و خانم دا و بجای اوس خانان په یو کلی کې مطلب 15 پیدا سی وی دي لس پیدا سی وی دي نو دا بجای دا د جې ما کم زین چې دي دا نور بجې چا لذي شول نه دي چې کم چا چې د مشر په کول نو کل نو هغه په دې پوس چې مطلب دا هغه به خیری ل روان دي د خیر په خوانه دي روان یعنی ستا مقصد د مشرانو عزت بکو کم زاړه چې مشتي مشران دغه قدر بکو ډیر مننه صاحب ستا مشته تومره قیمتي ټیم د اختر په شپو کې مشتراکي جنا زنده اوس موږ د چمن شار قبایلی او سماجی رهنما حاجی صادق ادوزی